السلام علیکم امید دې خبې تاسو ټول ته په نوې بلاګ کې هرکلی وایم نو راځئ چې نن ورځې بلاګ شروع کړو خبرینو نوې ورځې بلاګ شروع شو دا چې لا سهار وختي دی تیار ده تقریبا په نیمه بجې دی زه امید کوم مګر تاسو روجي چې نه هغه زما په شانتي په خیر خیریت سره تیریږي او نن چې دې کنه له خیر سره نو پینځل لسمه ورځ را پینځل لسمه ورځ سوار لسمه لیا ما نه حساب کتاب غلط شوی دی پتن لګی خواري وچی نو بایک کی صدا سره کنه جی نوی ورځ بلاگ سٹارٹ شو او بایک میرے ریکړی دی او بس اوزم په خپل کارونو پسی گپ شپ په لګو بلاگ بکو چر زایما سٹے ٹیون خوین داسی کی سره کنه چې څنګه زه سار ورو ته نوراله مول بازار تا منډای تا زمونږ جوسته کنه زمونږ ډیر کارونه چې نه غره منډای سری لا لا خبره به څنګه ها آنو منډایانو کې دا خاص خاص سوداګان دي السلام علیکم مرګرو دا طاهر مینواز السلام علیکم طاهر رول میں بزنس شروع کړی دی سپورټ یې کوي اپریشیټ یې کوي طاهر یوازې ویلاګونه یوازې وینز نه کوي د دې سره سره طاهر حسین رور یو محنتی انسان هم دی نو هغه ځان لس خپل کاروبار شروع کړی دی د میوې او د سبزۍ او زه استاد یم نو سار ما سره مشوره هم کوي او سوداګان هم کوي ډېره مننه جی دا ټول کاروبار ما اوربار څنګه تاسو ته ما بل زوري غرمه مونږ لا پلینینګ کوو نو مونږ ورا تو د سر برګین استو په هر پاسې دو نو پلینینګ ارسي چې دغه نه مونږ لا خیره سره وشو او داسې کاروبار رو رو مطلب هغه خلک وي کنه روانم کو او الله به هیروږي رو رو بکیږي ان شاء الله وس په داسې کار کو کنه چې وس داسې کی سره چې لالا وی راځو زو سما سره کار دی پاره باندې روستم تا نو مې صحیح ده بس مونږ خپل کار ما زمونږ کار چې کنه نه دی پروټ اورې سبزو والا کار چې سار 9 بجو را ختم شي ویل نو خپل کار ما رم ختم کو وسو سو چکر لا تاسو نه ځان سره بوزو غپ شپ پله کو چرته ځای ما زمو سره اوسه دا مهامخ چې کوم دی کنه دا مونږ چې کوم روان یو دا روستم بازار دی زما د روستم د بازار په حواله دا وایم چې دا یو تاریخي بازار دی خو کسه د دور جدید سره د ټول بازارونو هغه نقشه بدل شوې ده خو بل طرف ته روستم چې دی نو هغه دا بالکل زوړ حالات زوړ حالات بالکل دا خبره صحیح ده شاته دي او دار مالټو باغونه دي لالا سن لاوسم د بیړوچ مالټا پراتاره لګه دانی پرتی دي خبر دا
دنیا ده ده مالټو خوشبو ده جنت کې به څومره باغونی ده هغې به څنګه خوشبو دا خبره نه ده الله پاک ته نصیب کړي جنت او د دا خبره بالکل صحیح ده مطلب دلته دومره خوشبو ده چې هلته به څومره دا لار چې ده که نه دا تللې ده بیړو چکلي ته هغه پورې چې دی که نه بیړو چکلی ده یو کور ښکاري ده پورې چکلی تاسو او دا اوس چې مونږ به کومه لار روان یو لالا دا کوم طرف ته روان یو دا نختر بنډه څنګه یې تاسو ته ما ویلې که نه چې زمونږ دا لالا چې دی که نن دی د سهار عوامي فاونډیشن چیرمین نوم دی هغې دپاره ویډیوز کوي هغې ته بیا خلک ډونیشن کوي هغه ډونیشن بیا دی راوړي او دې خلکو ته یې ورکوي نو په دې مسلو کې ډېر خلک چې که نه هغه نیګیټیو ومي نیګیټیو کمنټس هم کوي نیګیټیو خبرې هم کوي چې مطلب دا خلک ځان له اخلي یا دا داسې یا دا هغسې خو الله پاک دې لالا د دغې چلونو نه وساتي هغې باندې زه په تفصیل سره خبره کول نه غواړم ځکه چې هر سړی مطلب خلک وایي که نه ما ته خپل ځان معلوم دی ما ته مې خپل لالې معلوم دی مننه اوس ځو هلته یو ویډیو راغې لپاره مونږ نن په هغې پسې راوتي یو خبرینو بس واپسی مو وکړه او زمونږ چې سکارو کنه له خیره سره وشو ما زمونږ ویډیو هغه مو وکړه او بس لالا گاډی سٹارټ کو دلته مورته مونځو کو بس وس روانگی کو اچھا بھائی بدے ٹائم کے را رسیدلی کلی تا او نن رو جماعت مروڑو د خپل کلی دنګو دنګو غرونو ته دا چیکه بھائی سامان مامان مروڑو زو حارث را رسیدلی نور مرګی را روان دی لیزر دی څنګه چې دروستم نو واپس رالو غنن دی راته وی چرته برو جماعت کو نن بارو نو مورته می سید نورالو سرملنګ بابا تا او پدی ٹائم کې وریز راغلی دا الله پاک تیرے خیر در رحمت بارانو کی روجی چیری کنا گرانی دو طرف تروانی دی ار اور رز داوام کنا خو روجی با واقعی خبر جو روجی گرانی شوی نا چکے تک تور تور وری در آگلی دے حریسا نی بلا دا کنا حریسا ویلکم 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 السلام علیکم رو رسید علی خیر سرا والدار سید بخیر خیریت رو رسید علی Thank you.